زما خانه بدوش غږ د کوم غوږ ربات کې تم شي ټول ښار پنبه به ګوش دی خدای که څوک زمونږ صنم شي ستا غرونه غرونه زلفې لري خوړې ګړنګونه زه بل څیز خو دی داسې پیچ در پیچه خم در خم شي ستا کوچ به ماښام بار وي د زړه خار به ازادار وي د اوښکو اورا به درومي او بېلتون به پکې ډم شي د اوښکو اورا به درومي او بېلتون به پکې ډم شي دا واړه کاروانیان د سرابونو عاشقان دي صحراوي د کوثر شي ورته غرونه د زمزم شي او دا ښار دروغ آباد دی په هر سر هزار مخونه په غریو د آینې چې اوس شیدا په کوم جنم شي او هاتللی کس د راشي زه یې بیا په پیرۍ نیسم هاتللی کس د بیا د مرید زړه کې محترم شي زه د سینه سوی نه صحیح ده دا منم خو دا چیغه بې له سوزه امکان شته چې زیرو بم شي او درخو د ښاپیرۍ شي کوه قاف کې د اوسیږي دیوان د مطربان چې په څیره د ادم شي دا غرونه د زما کړې بغارې په تا واوري هواوې مې د شعر دروړي په سیند د ترنم شي چې ته مې خوا کې باید طبیعت په گردش نه وي چې ته مې خوا کې باید طبیعت څو شیبې رم شي یوه دانه مڼه وه او هغه هم د خاطر شوه جارچي ستا نغارک کې د دا غږ کچ چم په چم شي او غر سیند سپوږمۍ لمر ستوري د شفق تابلو زرغون ټال د خدای ټول میناتور طبیعت باید چې یو البم شي هیڅوک هم په دې دنیا ځایږي نه هوا ګوره په بیدیا ځایږي نه او په صحرا کې د ښکلا ځایږي نه چې د وینم ما کیسه ځایږي نه او دومره ډېر شو غم چې اوس په خپل رغړي دومره ډېر شو غم چې اوس په خپل رغړي دا انبار نور نو پر ما ځایږي نه له مودو نه د زه لیک ته منتظر وم له مودو نه مې وطن د جل وهلې نن د لیک راته یو داسې قاصد راوړ سپینه توره یې په لاس کې چې له سر یې وینه ساسي مخ یې تور وربوس کې پټ و او تک تور لباس یې لوند و بهر تیز باران وریږي زه ستا لیک په غور لولم چې قاصد له هغه لرې ملک راوړی ستا له لیک نه ستا د زلفو خوشبو راشي او زه غواړم چې مدهوش شم ستا د تورو عنبرینو زلفو بوی مې غواړم یو چې د قاف غره تر ښاپیرۍ و ستا څېرې ته لمر او ټول ستوري ډیوې دي یا میل دی ستا پر تکه سپینه غاړه ستا خبرې تر خوږو شاتو خوږې دي کلمې دي تر زمزمو هم پستې دي او زه تږی ستا د دې خوږو خبرو خو دا ټکي په دې لیک کې داسې تت دي لکه لاس چې په رڼا باندې څوک کیږدي او د ګوتو له کنجونو یې بسرې را بهر شي ستا په لیک کې ځای په ځای سره ساز کې ښیي چې یو څوک غواړي معنا کړي د دې ټکو وربدله فاصله ډېره وهلې ستا دې لیک ده او لوند شوی په باران دی کلمې یې ګډې شوي زه لګیا یم بل کړی مې د خپل زړګي څراغ دی او نښتې کلمې جلا کومه لټوم هغه معناوي چې د دغو کلمو تر شا دي پټې چې دې ستا له زړه نه نیغې راوتلي هغه شارحه ده بیا دا د هغې خوا نه دی ناامیده مې له مینې څخه نه شي محبت به مې همیش له تا سره وي چې اروا دې کله ستړې له دنیا شوه زما غېږه به همیش درته وي خلاصه چېرته پښه چېرته د لاس پنجه پرته ده د چا اوس هم د تابوت ستنه پخه ده څوک تازه مړ شوی خو خراب دی بعضې 100 کاله پخوا وینه تازه ده د وطن د حال همداسې هدیرې دي څه زړې ګیرې د پښو نه هم اوږدې دي څه زاړه قبرونه دي پراته دي بې ارواحو جسدونه دي پراته دي د چا شناختې د جنډو ټوټو ډکې د چا تشه پنجره له خاورو وتې چې نه لید نه حرکت لري نه شور چې نه جسم دی نه روح دی او نه نور په یو داسې ننوتې خوب وده دي ناخبره چې هډوکې یو راسته دي چې نه لید نه حرکت لري نه شور چې نه جسم دی نه روح دی او نه نور په یو داسې ننوتې خوب وده دي ناخبره چې هډوکې یو راسته دي داسې زمونږ د مشرانو کارنامې دي د وطن د حال همداسې هدیرې دي څه زړې ګیرې د پښو نه هم اوږدې دي یو غزل ویم چې یا به خپله برخه امن راته راکړي یا به ووځم بیخي له دغه ښاره یا به خپله برخه امن راته راکړي یا به ووځم بیخي له دغه ښاره څو چې زما سر او پښتو ته خطره وي زما چغې درپسې به وي سرکار د جنت په بهانو یې رانه اخلي څو پردې مې پټې کړي له ګیتاره شاید
ته به د هغې خارو ازار وي چې بچي مې ترې راکوز کړل د چنار شاید ته به د هغې خارو ازار وي چې بچي مې ترې راکوز کړل د چناره د ځوانۍ په مزه هېڅ پوه شوی نه یم چې لوېدلی یم د سترګو له مداره تا چې ګرده کړه دنیا زه پکې ورک شوم در سره م حسابي شته دی پر کاره د نجوم په علم هېڅ باوري نه یم فلسفه وایم ناست یم بېکاره او جمال پوه یم چې صحره مې ګرځېدلي ورکوی راته مه راوړه هنداره مخ د هڅې ګرځوي له آینې نه غم د پټ ساتلی نشي له څېرې نه ارمانونه مې ټول مړه و مجبوریته همدا اوس راغلم د کلي هدیرې نه دروغجن لالي واده په دروغو کړې زما مخ په رښتیا نه اوړي دروازې نه د سنګدل آینو له ذاته نه یو چې د سنګدل آینو له ذاته نه یو چې د مات نه شو د ناز له تماشې نه او د لیلا په خماري سترګو مست ښه دي مجنونان دې په سود نشي دې نشې نه زه سیوری وم او راغلمه بهار کې کېناستم زه سیوری وم او راغلمه بهار کې کېناستم په سویو اسویلیو به چې ښار کې کېناستم منصوره چې به ستا د اقتدا خبره وشوه منصوره چې به ستا د اقتدا خبره وشوه نو زه خو به د خپلې مینې دار کې کېناستم او زه ګرمه به د خپل انسانیت واخلم په ځان ستوری صاحب زه ګرمه به د خپل انسانیت واخلم په ځان د ښار او سیاست چټي بازار کې کېناستم او ما ځکه غوره نه کړو رهبریت هلکه به ګوش ما ځکه غوره نه کړو رهبریت هلکه به ګوش نو زه خو به د خلکو په ازار کې کېناستم او قسم دی یبلې پښې په سرو سکروټو یم روان قسم دی چې په داسې یو پرهار کې کېناستم چې نه به و راتګ د دلبرانو مطمئن تنویره زه په داسې انتظار کې کېناستم و یو سهار به زما سترګې نه لوڅېږي لاس او پښې به مې وتلي وي له واکه او فیسبوک به مې انلاین وي هسې پاتې څو ملګري به په زړه زړه کې خفه وي او میسجونه به یې نه وي ځواب شوي په واټساپ کې به مې تا ته څو پیغامه د خپل نه بیانېدونکي حال وي پریښي ستا ځواب به همغه تکرار جمله وي مړه نه ارزي دا ژوند همداسې شی دی په واټساپ کې به مې تا ته څو پیغامه د خپل نه بیانېدونکي حال وي پریښي او ستا ځواب به همغه تکرار جمله وي مړه نه ارزي دا ژوند دا همداسې شی دی او پر کاغذ به ناتکمیله غزل پروت وي تنویر صاحب په کاغذ به ناتکمیله غزل پروت وي او قلم به مې په ګوتو کې وي پاتې او بل څنګ ته د شعرونو دوه کتابه ناصري صاحب او بل څنګ ته د شعرونو دوه کتابه چې به دا و بس همدغه شانته ښه یم زه به دغه شپه په 12 بجو مړ یم زه به دغه شپه په 12 بجو مړ یم او پیاله کې به نیم سوی سګرټ پروت وي د نشې او خوب ګولۍ به مې پرتې وي په سرو وینو د لامده بالښت نه لاندې زه به دغه شپه په 12 بجو مړ یم او پیاله کې به نیم سوی سګرټ پروت وي د نشې او خوب ګولۍ به مې پرتې وي په سرو وینو د لامده بالښت د لاندې کړاو صاحب مخکې جیب کې به مې کارت د پوهنتون وي او بټوه کې به 200-300 روپۍ وي او رښتیا دا یو موبایل به هم مې رات وي چې پاسورډ یې ستا 15 حرفه نامه وه چې پاسورډ یې ستا 15 حرفه نامه وه پر هره تا باندې باور کوی شم درد خو د لارې په اوږدو کې ورک شو ټوله ورځ غم په ټولېدو راته خو د ماښام پیالو پیالو کې ورک شو ګرد د صحرا زما په مرۍ دیره شو ستا غږ په بندو دروازو کې ورک شو مخامخ ناست یو ګورو ګورو هم نه عشق لکه راز زموږ سینو کې ورک شو د ژوند و بندوبست د یو چا په یاد تېر مې کړو عبس د یو چا په یاد وګورې نو زړه له زوره وته یم نه راسي مې وس د یو چا په یاد وګورې نو زړه له زوره وته یم نه راسي مې وس د یو چا په یاد ټولې شپې مې ویښې خو یو بل څوک تېرې دې کړې لاس د یو چا په یاد
ټولې شپې مې ویښې خو یو بل څوک تېرې دې کړې لس د یو چا په یاد نه دې کړې هجران سره ډغرې نور ما غوندې یو کس د یو چا په یاد زړه بدای میان ولا په دښمنه دی خدای راکړی څه یو ښکلی غوندې زړه دی لیوني جنان ته ما ورکړئ ګنینو لیوني جنان ته ما ورکړئ ګنینو نه په قرآن دی نه په خدای دی نه په مړه دی پام منل یې لاس ور وړمه ننګو ته سرکې اوري په غومبریو کې ویده دی آینونه لاره ورکه آینونه لاره ورکه که مخونه پاتې نه دي ذهن غواړي مجسم یار او رنګونه پاتې نه دي بیرته وګرځمه ځان ته بیرته وګرځمه ځان ته ستا خافونه پاتې نه دي بیرته وګرځمه ځان ته ستا خافونه پاتې نه دي زه دې پوه کړمه په سترګو نظرونه پاتې نه دي او بې شحاله ځانه تاو یم زما لاسونه پاتې نه دي وایي نه سا پورته ځي نه ښکته نه څه وایي نه څه وایم له هیر شوي محبته نه څه وایي نه څه وایم ما وایي مخکې مو دوه لارې هغه ستا ده دا زما ده بې ځوابه شوه اوچته نه څه وایي نه څه وایم او بې سببه یې رڼا د سترګو نه ده کمه شوې بې سببه یې رڼا د سترګو نه ده کمه شوې خو له خپله مجبوریته نه څه وایي نه څه وایم او یو وخت یو د بل خبرو باندې نه مړېدو دواړه مګر اوس بې ضرورته نه څه وایي نه څه وایم ته د غېږ هوا ته خلاصه کړه د غلطه زه به ستا خوشبو محسوسه کړمه دلته تورې زخې دې په سپینه زنه وینم که ختلي مرهټیان دي تاج محل ته تورې زخې دې په سپینه زنه وینم که ختلي مرهټیان دي تاج محل ته زما زړه دې په بڼو کې ګرفتار کړ که خوشحال په لاس ورغلی دی مغول ته څنګه وایې چې به نه ګورې و ماته څوک به وي هم چې به نه ګورې و ګول ته یو لښکر زلفې له یوه خاله چاپیر کړي ښکل یو داسې سزا وټاکله غلطه نور که نه رانږدې کېږې پروا نه کړي په محفل کې خو کېنه زما بغلته روان هیڅوک پردې نه ګڼې غږېږه داسې وګڼه چې ګډه یې وخپل ته مننه له حقیقته کامیابۍ ته رسېدی نشم رڼا ته مخکې یم خو سیوری مې لیدی نشم یا خو به زه ستا ښکلو سترګو ته کتی نشم یا چې ورګورم ستا خبرې اورېدی نشم یا خو به زه ستا ښکلو سترګو ته کتی نشم یا چې ورګورم ستا خبرې اورېدی نشم زه تا ته ونیسم هنداره چې لږ ډېر شي راته فصل پرېږده زه دې له وصله لیونی نشم زه تا ته ونیسم هنداره چې لږ ډېر شي راته فصل پرېږده زه دې له وصله لیونی نشم ما به هر وخت ستا د قدم خاورې خوړلې خو اوس ته دومره لاړې چې دا خاورې هم خوړی نشم او په ماشومتوب کې به ارمان د زلمیتوب راتلو که اوس ماشوم شم زه دې هېڅکله زلمی نشم د کور د مخې په دیوال چا ستا نامه لیکلې کلونه وشول چې له کوره راوتی نشم د کور د مخې په دیوال چا ستا نامه لیکلې کلونه وشول چې له کوره راوتی نشم 100 مثالونه ورکړه 100 رقم کیسې راوله ته به لیوه شي زه به کله ساده وری نشم او ما ته د یار د زنې سیب را په نصیب کړه خدایه په دې دنیا کې د بیا هیڅ روزي خوړی نشم سړه هوا د زموږ د مینې په وریځ را نشي لکه باران د زه له تا نه ورېدی نشم سړه هوا د زموږ د مینې په وریځ را نشي لکه باران د زه له تا نه ورېدی نشم پیونده ما باندې د خلک دا تور نه لګوي زه څه کری نشم ځکه څه ریبی نشم